اسلام علیکم ملګرو په موجوده وخت کې عمران خان واحد د سیاسي لیډر د چا پاکستان د موجوده مشکلاتو نه اوکشي دا ځنه نم يم د مبارک یو سروې شوه دا هغه سروې چکم ریپورت دی ابم تاسو ته ماहितي एकदम او پرون چې دا قومي سلامتي کمیټه کم اجلاس شوه دی دا هغه اجلاس چې کما اعلامیرا د هغه نه د حکومت کم خوښیات او هغه پور نه شونه هغه سه خوښیات او ابم په دې ویډیو کې تاسو ته ماहितي एकदम او آیا زرداري نون لیگ سره ډبل گیم کوي او کونه دابم په دې ویډیو کې تاسو وب او په پنجاب کې به انتخابات کیږي او کونه پدی انتخاباتو دارومدار پچا باندې دي نو سينيئر صحافي سہيل ورایچ دې بارے کې سویل دي ابم پدی ويډيو کې تاسو ته تا ویم او یو ورښتا هو حکومت د پارليمنت نه دا قرارداد منزور کو چې د سپریم کورت کوم فیصله دا هغه فیصله مونږ نه منو او بل ورښتا پر سپریم کورت چې کوم فیصله دا نه په هغه باندې عمل درامه شروع دي دې بارے کې یو خبر دي ابم پدی ويډيو کې تاسو سره شریکو ما خداګې نومخه تاسو ټول ته ریکوست دي چې دا ويډیو مخکې ملګرو سره ضرور شریکې او تاسو خپل قیمتي رائے اوم په کمنټ کې ضرور شریککه لاول خبره کو چې د پاکستان 30% عوام دا وایي چې په موجوده وخت کې عمران خان واحد د سی سیاسي لیډر د چاغه پاکستان د موجوده کم مشکلاتي د اغېنه او ښکشي نه د 12 کې اير اير ايس یو تنظیم د اوي سروې کړه د اوپاده سروې کې اوي د خلکو نه داتا پوسټ کړه چې تاسو په خیال موجوده وخت کې په پا پاکستان کې کم یو د سی سیاسي لیډر د چاغه پاکستان د موجوده حالاتو نه او ښکشي نه پدې کې 56 پیسب عوامو دا جواب ورکړی دی چې عمران خان واحد داسي سیاسي لیډر دچ آغا پاکستان نه موجوده مشکلاتو نه به برخ کې شي 16 پرسنټ عوام دا وی چې نواش شریف پاکستان د موجوده حالاتو نه به برخ کې شي بلاول بوټو 1 پرسنټ شهباز شریف 2% او زرداري 1% او چې کوم نور سیاسي لیډران دي 11% عوامو د اغه بارکه رائے ور کړی ده دا سروې دا دې سروې تاسو اوس وګورئ نو اوس بیا د حکومت پاگل شوی ہونر په ملک انتخاباتو کې او د هر ممکن کوشش کوي چې دا انتخابات چې دي ندا اونشي بل لړتا پرون چې د قومي سلامتی کمیټه کم اجلاس شوي دي دا دې اجلاس چې کومه اعلان یاده د اغه نه چې د حکومت کم خوښیاتونو اغه پورا نشو اصل کې د حکومت دا غختل چې پدې کې دوه سیزونه شامل شي ی دا چې د الیکشن کمیشن یا الیکشن حوالے سره چکم حالات دي دا هغه بارکه د اعلانیا کې سوېل شي یا سپریم کورټ یا سپریم کورټ چکم احکامات ورکلې دي مختلف ادارو ته نه د بارکه په د اعلانیا کې دا خبر شامل شي او مقصد داو چې چکم زمونږه هغه مواقف تن هغه ته تقویته ملو شي چې آیا استابلیشمنټ دې ټیم کې موږ سره ولار دې او ويم دا واړ چې په ملک کې انتخاباته نشي حکومت ډیر زیات کوشش وکړي داسې زونه په د اعلانیا کې شامل کړې حکومت دا خواش او داوي که م کوششو اګه مکمل ناکامه شو او دا د و سیزونه په د اعلانيه کې شامل ندي بل لړختا سینیئر صحافي دي سہیل وړایچ اګه دا ویلی دي چې په 14 مئی باندې په پنجاب کې انتخابات کیږي او کو نو او د دې انتخابات او چې کوم انحصار دین اګه پچا باندې دي نو سہیل وړای چې دا ویلی دی چې د دې انتخابات انحصار چي دی نو هغه د پاکستان اسټابلیشمنټ او د پاکستان په پوهځ باندې کو پوهځ او وړای او پوه واقع نیوټرل وی نی بیا په 14 مئی باندې په پنجاب کې چکم انتخابات دي دا به اوشي او حکومت دا ضرورت نشي کولای چې د وسرا اسټابلیشمنټ نی ولا او د سپریم کورټ چې کا فیصله دا نو اوی دا اونمني اصل کې سہیل وړای چې د ټایم کې اسټابلیشمنټ او حکومت چې دی نو اوی سرا دایره دا کوچر عمران خان دوباره په حکومت کې راغی نا ارو په بیا د پاکستان استابلیشمنت او د موجوده چکم حکومت د اغوینه با انتقام لري او اغو ته یو ګارانټي پکاره ده عمران خان له طرفنا اوسه پوری دا ګارانټي اغو ته نه دا ورکل شوي او د دې انتخابات چکم ټوټلي دارومدار دي نا اغا په پوج باندې دي بلغه تا حکومت دا ویلی دي یو قرارداد د ام قومی اسمبلی نه پاس کو او هغه کې دا راوی چکم متن او راوی چکم مقصد او هغه دا چې سپریم کورټ چکم فیصله دا موجوده حکومت او کابینه دا فیصله نه مني اوس هغه فیصلے باندې دا هغه فیصلے باندې چکم احکامات دا نه پاره باندې عمل در آمدوم شروع دي او یو ډیر غټ خبر اوس لک 7 مخ کې دی حواله سره هغه چې وزارت خزانه الیکشن کمیشن ته چکم فاندز دي هغه وته جاری کړل او وزارت خزانه 10 ارب روپي الیکشن کمیشن ته په پنجاب کې چکم انتخاباتي د اگې دفاره جاري کول یقینا د یو ډېر اهم پېښه تر کېم انتخاباتي په پنجاب کې د اگې حواله سره او آیا زرداري نون لیگ سره ډبل گیم کوي او کونه دابم پرې ویډیو کې تاسو ته پروندا کور کمیټه اجلاس شویده د پیپل پارتي او پاره کې دا فیصله شوه دا چې کوم د سپریم کورټ ججیز دی نو هغه چې کوم عزت په مونږ باندې هغه خیال ساتو او دا هغه اعلانیمه کې دام وليدي چې مونږ دا غواړو چې په ملک دی په یو ټیم کې عام انتخابات شي په یوزل باندې پټول ملک کې انتخابات شي او چې کوم سیاسي جماعتونه دي نو هغه سره چې کوم د مذاکراتو دروازه ده هغه نه دي بندېدل په کار او مونږ په ټوله سیاسي جماعتونو سره دا خبره کوو چې د مذاکراتو لپاره دي کینی او په ملک کې په یو बांधे आम इंतहातों की نیا ورښتاو کوم وګورو نشیکم نون لیگ والی داوی سونه موازرا دي نو اغوی د سپریم کورٹ او د عدلیه خلاف یو دا سه مهم چیلنج او سره ټکراو پیدا کوي داوی چکم احکامات دی داوی چې مونږ بنا نه مونږ خو به لړښت کوم نون لیگ ته وګورو به سوري مونږ پیپل پارټی ته وګورو مونږ د زرداری ته وګورو نو اوی دا سه یو اقدام کې هم کلم کلا د حکومت شکم مواقف تي نه اغه اکرتایید نه کوي لکه اوس ابل اوس چکم قرارداد دی پاسکړه د پارلیمنت نه او اغه کې دا وزیر اعظم ته او داګه کما کابینہ دا هغه د دې پابند کړی چې سپریم کورت کم حکم دینه هغه تاسو نه تاسو باندې نه کو تاسو آی قراردار ته وګوره هغه کې د بلاول بټو ساين نشتا د پیپل پارټي چي سومرم ایم ان اس دی هغه کې د یو ایم ان اس ساينم په دۍ کې نشتا زکه چې دا یو غیر ائني کار دی کړی د اوسومرم اهم ایم ان اس دی وفاقی وزرا دی هغه ټولو وزیر اعظم سميت ټولو په دۍ کې ساين نه دکړي دا هغه مین وجه تاسو تمویل دی چې هغه مین وجه آرټیکل 68 ته زکه چې یو اړه خود وی سپریم کورت سره ټکروم کوي خوب بللښتا دوی د سزانم یریږي او اوس راتلون کې ټیم کې ګورو چې سکیږي د دوی خلاف کوم آرټیکل 6 دی داغه پهت کاروایی کیږي او کونه نټول خبره ان شاء الله په دې پیج باندې تاسو سره شر کوم دا ویډیو مخکمل ګروسره ضرور شریکې تاسو خپل قیمتي رائے هم په کمنټ کې ضرور شریکې دا الله پامه